بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو مخکې سبق کې مونږه د زنکدن متعلقو او بیا چې کله انسان مړ شي نو دا سره بس کې بیا دا د غسل متعلق او د صلات الجنازه متعلق مون خبره ترې کړې وي په صلات الجنازه حکم او د هغې لپاره شروطونه او د صلات جنازه سنتونه دا وینو هو یو څو فروعي مسائل دي چې د صلات الجنازه متعلق دي. نو اذا صلى الولي على الميت لا تعاد صلاه الجنازه عليه یو پیرا په مړی باندې جنازه وشوله او د مړی اولیاء یا د مړی زوی دی د مړی پلار دی د مړی رور دی دو په دمانې جنازه وکړه نو دا جنازه به دوباره نه کولې کیږي. ها که چرته د مړی پلار دی یا زوی دی یا رور دی هغه جنازه نه وکړي نو بیا به دویمه جنازه چې دا کولای شي. پوه شو به دی باندې لکه دلته اکثر د بعض علما کرام د دوه خو اصل کورونه په بل ځای کې نو دلته هغه سره جنازه کې یا د نورونه الته کې پاتې نو دلته یو جنازه لته کوي یو جنازه لته کوي او کله دې ټول ځګونو کسان دغه د ټول رونه او د دې ټول رشتہ دارانو او دلته کې جنازه وکړه نه الته بیا دوه جنازه نه کوي. پوه شو به دی باندې اذا دفن الميت بدون صلاه عليه صلي على قبره ما لم يتفسخ وای کله چې یو مړی چې نه د باندې مونږ ونه کړل شو بغیر د ماده نه د دفن کړل شو جنازې مونږ بنو شوه لکه یو چا ته پته نه و یا سکونو چې د باندې جنازې مونږ کی نه د هغه وخت پورې په د باندې مونږ کولای شو پورې چې پړسیدل نه لکه درې ورځې بعد نه غن د وجود بیا پړسی ګورځيږي نو د باندې با د درې ورځې پورې جنازه چنده کولای شي په قبر باندې پوه شو قبر ته بوتري او جنازه چنده وکي او چې کله بغیر دا کيو قسم جنازه کړو بیا په دویم پیرا باندې راځي نشته ده. اذا دفن الميت بدون صلاه عليه کله چې مړ دفن کړل شي مړ خخ کړل شي مړ بغیر د مونږ کول نه بدی باندې نصلي على قبره د په قبر باندې با مونږ کول کېږي معلوم يتفسخ صوب چې ده پړسیدل نه اذا تعددت الجنائز خ فالاولى ان يصلى على كل جنازه على حده وکله چې جنازې ډېری وي نو پکار دا غوړه ده چې د هر یو کس جدا جدا جنازه وکړل شي 15 جنازې شپږ جنازې جدا جدا جنازه وکړل شي او دام جایز ده چې ټول په جمع باندې جنازو کې ټول په جمع باندې جنازه کې نو لاول به امام مخې ته جنې کنه دا بلکا سړی کې خودل شي بیا به ماشومان کې خودل شي بیا به زنانه مطلب یې امام ته نږدې دا بلکا سړی به بیا به ماشومان بیا به زنانه پوه شو دغه شان دي کبدي علماء کرامو اول به امام مخې ته علماء بیا به نور بیا نور اذا تعددت الجنائز کله چې جنازې ډېری وي فالاولى غرد ان يصلى على كل جنازه على حده چې مونږ کله شي په هر جنازه باندې جدا جدا ويجوز او دام جائز دي ان يصلى على الجنائز كلها چې مونږ کله شي په جنازو باندې ټول باندې مره واحده یو پیرا واښوي اذا صلى الامام على الجنائز كلها مره واحده کله چې امام جنازه کې په ټولو جنازو باندې یو پیرا نو وزعت الجنائز صفا طويلا کې به خودل شي جنازې په یو وګت صف کې قدام الامام د امام مخه ده ووزعت جنائز الرجال اول به خودل شي جنازې د سړو ثم جنائز الصبيان بیا د جنازې د چا نماشومانو او ثم جنائز النساء بیا د چا نخذو المولود الذي وجدت به حیات هغه ماشوم چې هغه نوې پیدا کړل شوی ماشوم مولود نوې پیدا کړل شوی ماشوم چې بای کې ژوندۍ وا ژوند پکې وو حال الولادت د پیدایش وخت کې نه پیدایش وخت کې پدې کې چې نه صاحب کې وو نو سم نوم بولم کې خدای لګي او صلی علیه او منذ بهم کول کېږي مطلب دا که چرته یو ماشوم چې نه داله کده سي پیدا شو مړ پیدا شو نو بیا په جنازه نشته ده نو په پټو کې ورنغاړي مړ او کچرته دې پیدا شو لږ ساده لپاره حرکت کړو یا بل څه نو نوم بولم کې خدای لګي او منذ به هم کول کېږي هغه پوه شو به معنی بیا وی الذي هغه المولود الذي هغه ماشوم لم توجد به حیات چې نوی مندل شي پای کې ژوند حال الولادت د پیدایش په وخت کې لا يصلى عليه بدمن بیا جنازه مونږه نه کول کې بل یغسلو بلکې دله بس چلوږي غسل بولوکل شي ويلف في ثوب او په کپڑا کې با روان غختلې بشي ويدفنو
او دفن بکړل شي. پوه شو به باندې تکره الصلاة على الميت في مسجد الجماعة بدون عذر. ها وی کم جمعه چې دې وی کنه چې پای کې روزمره منځونه کېږي 5 وخته منځونه بکېږي نو بغیر د عذر نه په دغه جمعه کې د جنازې منځ کول دي نه مکروه دي. که عذر مطلب نه بل څه زین او د سی غټ یا بهر دي نه ووري وري باران وري خټي ویډي رسیته نو بیا که عذر نو بیا کول شي په جنازه کې او بیا هم لګا د جنازې کټ دا دنه نه راوړي با کوز د شو چې لکه د جنازې کټ چرنده د جمعه نه بهر پروت دی او یو دوه درې کسان یا امام سره بهر دی انو ټول څنګه په جمعه کې دي جو صحیح ده. و شو مې معنی تکره الصلاة على الميت مکروه دي مونږ کول په مړی باندې په جمعات په مسجد جماعت اند جماعت په جمعات کې کم جماعت مونږ جمعات کې چې مونږ کول کېږي بدون بغیر د عذر نه. اما اذا صلى على الميت کچرتا مونږ کولای شو په مړی باندې په مسجد الجماعت د جماعت په جمعات کې لیاوز د عذر د وجنه فلا کراهه نو بیا به کراهته نشته نه لکه پوه شو به باندې بیا وای من وجد الامام بین تکبیرتین وای کله چې امام د یو سړی راغی او د ومنو امام دا تکبیرات په منځ کې د دوه تکبیرونو په منځ کې ينتظر دی به چل کوي انتظار وکړي حتى اذا كبر الامام مره اخرى کله چې امام بل تکبیر وي يقتدي بالامام نو دی به امام اقتدا وکړي. مطلب دا څنګه ډایرکټ ونه ودرېږي بلکې دی به چې امام کله تکبیر وي نه به سره اړول نیت وتري ويتابعه في دعائه او د نظر په دعا کې تابعداري وکي ثم يقضي ما فاته من التكبيرات بیا به چې کم تکبیرات نه نشي کنه ابده وي مطلب سلور تکبیرات دي نو د راغه د دوه تکبیر شوې دي 3 تکبیر شوې دي نو د بدغه کې به دعاګانې دی به وي او چې کله څنګه راغی امام سلام وکړو نو د بډالي کوی الله اکبر الله اکبر الله اکبر د جنازې د مخه او چتیدونو مخه دوه تکبیر د شي دوه وي کوي د شي یو وي او کدرې د شي درې وي پوه شئ او څنګه پکې نو یې بخیر ده او اسی تکبیرات وي. من وجد الامام بين التكبيرتين چاچومند امام د دوه تکبیرونو په منځ کې ينتظر د انتظار کوي حتى اذا كبر الامام مره اخرى چې امام بل تکبیر وي يقتدي بالامام دی په اقتداء به امام پسې او يتابعه في دعائه او دی په تابعداري کې امام په دعا کې ثم يقضي ما فاته من التكبيرات بیا به قضا براوګرځي هغه کم چې فوچي تکبیرات نه. من فاته بعض التكبيرات مع الامام واذا چاچی فوچی هغه چې فوچی دا نه باز تکبیرات سره د امام نه يقضي ما فاته دیبا قضا کوي کوم چې دنه فوچی وي قبل ان ترفع الجنازه مخکې چې جنازه جو تکلی شي یعنی د جنازې د اوچتول نه مخکې بده د تکبیرات وي. من حضر بعد تكبيره الاحرام كم کس حاضر شروع سے تکبیرۃ الاحرام یعنی الاولی تکبیر نو رسو قبل التكبيره الثانيه او دویم تکبیر نه مخکې يقتدي بالامام دی به اقتدا کوي امام ولا ينتظر التكبيره الثانيه او دویم تکبیر به انتظار نه کوي. مطلب دا کنه چې مخکې ومنګوي چې دوه تکبیرونو په منځ کې درانه تکبیر ته انتظار وکړي او کله الاولي تکبیر نو رسو راغی چې امام لا الاولي تکبیر ویل دی دویم لا نه دی ویل نو بیا به انتظار نه کوي بلکې ډایرکټ په تکبیر وایي یو نږدې بشو سره و بدري کو سره قضا براوړي د یو کو د شه یو کو قضا راوړي. من حضر بعد تکبیره الرابعه وای کم کس حاضر شو د سلورم تکبیر نو رسو د سلام نه مخکې مطلب دا کنه چې مونږ دغه پلان نه شوی سلام اعلان نه کړ سلورم تکبیر نو رسو سلام کړی نو سلام نه وکړو او دا سلام اعلان نه کړو له تکبیر وي نو فاتته صلاه دنه مونږ فوچو الذي انتحر يغسل ويصلى عليه کم کس لکه حلال شو نو دی با غسل ولوم کولېږي او بده باندې با منظم کولېږي جنازه. لا يصلى على مقتول كان يقتتل عن عصبيه فمنذ بنه کولېږي پاکس باندې چې کوم مرچی د خپل نسب د وجنه مطلب دا کوي چې الله د رضا لپاره نه مړ شوی خو لکه په اسی په خپل د کور یا دغه د خپل قبيله لپاره جنگ کوو او د خپل قام قبيله لپاره جنگ کوو او پرې باندې مړ شنو په باندې جنازه مونږ نه کولېږي. فلا لا يصلى دغه مونږ بنه کولېږي على الذي پاچا باندې قتل اباه چې د قتل کړي خپل پلار او امه یا مور ظلم د وجنه خپل پلار مړ کړي مور مړ کړي په باندې بوم د ظلم د وجنه مړ کړي نو په باندې بوم د جنازه مونږ نه کولېږي. فلا لا يصلى على او فلا لا يصلى على قاطع الطريق دا رنګ موږ باندې کولای کی په ډاکو باندې
اذا قتل على المحاربه دي کله چې دې مړکل شو په حالت د جنگ کې مطلب دا کنه ډاکوان راوتري او هغه ډاکوان چې نه خلکو نه مالونه لوټ کوي یو څه بل څه لوټ کوي او په دا حال کې د سره کم جنگ کوي او په دا جنگ کې دغه ډاکوان مړ شول نو په دغه ډاکوانو باندې به هم د جنازې مونږ نه کولای دا دې د وجه نه کنه چې خلک د دې ګناهونو نه خلاص شي پوه شئ دغه سختۍ د وجه نه کیفیت صلات الجنازه دا جنازې د مستریقه سره کیفیت صلات الجنازه د جنازې د مستریقه دا ده اي يقوم الامام حذاء صدر الميت چې امام به ودرېږي د مړي د سینې مخامخ د مړي سینې مخامخ چې کوم ځای کې چې د امام ماړه پروت دی د سینې خواته به امام ودرېږي ويصف المقتدون خلف الامام او امام به د مقتدیان به د امام شاته صفونه جوړ کړي ثم ينوي كل واحد منهم بیا به هر یو کس دونه نیت بوږي د سنت بوږي ادا فریضه صلات الجنازه د صلات جنازې د مونږ ادا کولو عبادتا لله تعالی د وجه نه چې دا عبادت د چا لپاره نو موږ وایو اربع تکبیرات صلات الجنازه الثناء لله تعالی والصلاه للرسول والدعاء للميت دې خبر پکې والمقتدي ينوي متابعه امام او مقتدی با تابعداري وکي د متابعت د امام کوم وایو متوجها الى جهه الكعبه الشريفه ثم يكبر للاحرام بیا تکبیر تحریم وای مع رفع يديه عند التكبيره سره لدې چې تکبیر په وخت کې چلوږي لاسونه بوچت کې چې لاولنې تکبیر وي ثم يقرأ ثنا بیا بسوي ثنا بوي ثم يكبر تكبيره ثانيه بیا دویم تکبیر وای بدون ان يرفع يديه لاسونه چتولونه بغیر یعنی لاسونه بغیر اوچتای ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بیا په اسلام باندې سوې ثم يكبر ثالثه بیا بدریم تکبیر وای بدون ان يرفع يديه دراسونو چتولونه بغیر یعنی بلی کوم لاسونو چته سب اس تکبیر بوي ثم يدعو للميت وللمسلمين بیا په دریم تکبیر نو صبح د مسلمانانو د پاره او د مړي د پاره وسو غواړي ثم يكبر رابعه بیا وسو تکبیر وای بدون ان يرفع يديه دا بغیر دا لاس چتولونه چې کله سلام تکبیر وي نو ثم يسلم تسلیمتين بیا په سلامونه وګرځي تسلیمه عن يمينه یو سلام کم طرف ته وتسلیمه عن يساره الامام يجهر في التكبيرات امام په تکبیرات په زور باندې وي ويسر فيما عدا ذلك امام نه علاوه نور بسوي نور منځ په رو باندې وي په پټه وي والمقتدون يسرون في كل ذلك او مقتدیان دا به تکبیرات او دا نور منځ دا به ټول په سیر باندې په پټه باندې وي خو لکه دا تکبیرات ویل به ضروری دي ور ما تاسو ویلو چې لکه اکثر خلک جنان دا لکه تکبیرات نه وي چې تکبیرات نه وي نو باندې باندې بیا سره جنازي مونږ نه کیږي د جنازي نه منظر لپاره څلور تکبیرات چې دا شرط دي او کول شي بګي احکام حمل الجنازه دا جنازې د اوچتولو احکام وصله دا جنازه ګوش ولا نو بل مړ چې نه اوچته کنه نو حمل الميت الى المقبره فرض كفايه على المسلمين اوچتول مړي مقبره دا وړل د مړي مقبره دا فرض کفایه په مسلمانانو باندې فرض کفایه مکه تاسو یې دي کنه کسه کسان دا وګي د ټولو غاړه باچا دي کسه کسان یې مونږ کې بیا ټول مورانګار وي وحمل الميت عباده كذلك او مړ اوچتول دا قشانته عبادت ده وينبغي لكل مسلم نو پکار دا د هر مسلمان لپاره ايبادر الى حمل الجنازه چې د یو بل وړاندېواله وږي جلدي وږي د جنازې په چتولو باندې فقد حمل النبي صلى الله عليه وسلم جنازه سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه پیغمبر علیه الصلاه والسلام د سعد بن معاذ رضی الله عنه جنازه او چې تکړه وکړه چې سعد بن معاذ وفات نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام هغه جنازه او چې تکړه بیا وایي یسنو سنت کړی شوی دی ان يحمل الجنازه اربعه رجال چې جنازه به څو کسانو چتای چلو یسنو لكل حامل او د هر اوچتونکي لپاره دا سنت دی ان يحمل الجنازه 40 خطوه چې د جنازه او ویسی سو قدمه سلوي قدمه یعنی هر کس سو قدمه ویسی سلوي قدمه يستحب الاسراع بالجنازه اسراعا غير شديد وې د جنازې دا کټو د زر ولل پکار دي خو دوم نظر به نه وړي چې مړه په ټوپونه وي
نور زر زر به خلک ولکه په قلاره ده په قلاره ما زر زر ده زکه کجانې کو کاری نو بیا مثلا مو چې دا زر زر خپل ځای ته ورته زما ورته انتظار کوي هغه بد عمل اندازمه کې باندې دی پوښ دی چې دې زما کې نه لري کیږي نو زر زر بزي ولکه دومره زر بم نه چې دا مړه په ټوپونه وي چې دا طرفه کې وي په نور بزر زر زي يستحب الاسراع بالجنازه ومستحب دي زر زر تلل په جنازه اسراعا غیر شدید په جلدی سره زر زر تو سره خو چا ډیر زیات نه وي دا ډیر بحيث لا يؤدي چانه مؤدي الى استراب الميت د مړی غړ قول ده دا مړی لقیدو به نو بیا المشي خلف الجنازه افضل من المشي امامها واذا جنازه نشاطت للغردي د مقتللنا ان شاطت لل ډیر زیات غردي مقتل لري بالنسبه من غردي يكره الجلوس ومكروه دي کې ناستل قبل ان توزع الجنازه على الارض د جنازې کې خودونه مقبد مګمانه یعنی کله چې مقبري د خلک ورسي نو چې دا مړ لا پس مګمانه کې خودونه نه نو کې ناستل مکروه دي ځکه چې دا مړ کیږي نو لکه پته لري کې دې کې ستاسو ضرورت راشي او ته لګینې چې پټ ډاډه دی والدا نو د سینې نه پکار اول بتا مړ کیږي په خبر نه معلومه کینی ویم په څه بس ده ده سبب ختم ان شاء الله زوا